وما علينا إلا البلاغ المبين ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. په اهل کتابو کې ډیر خلک د خپل نفسونو د حسد په وجه د حق لواضح کېدو نه بعد هم دا ارزو لري چې له ایمان راوړو نه پس تاسو بیا کافران کړي. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. نو لا دوی ته معافي کوئ او مخ ترې واړوئ تر هغې چې الله خپل حکم راوړي. بېشکه الله پر هر شي باندې ښه قادر دی. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. او تاسو لمونځ قائموئ او زکات ورکوئ او هر هغه خیر یعنی نیکی چې تاسو یې د خپلو ځانونو لپاره مخکې لیږئ هغه به له الله سره ومومئ. بېشکه الله هغه عمل لره ښه لیدونکی دی چې تاسو یې کوئ. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. او دوی اهل کتاب وای جنت ته به هیڅ کله هم داخل نشي مگر هغه څوک چې يهودي وي یا نصراني. دا د دوی باطل ارزوګانې دي. ته ورته ووایه په دې دعوه خپل دلیل راوړئ که تاسو رښتونی یئ. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولنه چا چې خپل مخ د الله تابع کړو او نیکی کوونکی و نو د هغه لپاره د خپل رب په نزد اجر دی او په دوی باندې نه هیڅ ویره شته او نه به دوی غمجن کیږي. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. او يهوديان ویل نصرانيان د دین په هیڅ سیز باندې قائم ندي او نصرانيان ویل يهوديان د دین په هیڅ سیز باندې ولاړ ندي حال دا چې دوی کتاب لولي. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. همدارنګه د دوی د خبرې په شان خبره هغو کسانو هم کړې وه چې بې عمله وو نو الله به د قیامت په ورځ د دوی په منځ کې د هغو خبرو په هکله فیصله کوي چې دوی به پکې اختلاف کاوه. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. او له هغه کس نه بل زیات ظالم څوک دی چې د الله جوماتونه بندوي له دې خبرې نه چې په دغو جوماتونو کې د هغه الله نوم یاد کړی شي او د دغه جوماتونو په ورانولو کې کوشش کوي. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. دغه کسان چې دي دوی ته دا حق نشته چې دوی جوماتونو ته ننوځي مګر دا چې ویریدونکي وي. د دوی لپاره په دنیا کې رسوایی ده او د دوی لپاره په آخرت کې ډېر لوی عذاب دی. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. او خاص د الله لپاره مشرق او مغرب دی نو کوم طرف ته چې تاسو مخ کوئ نو هلته د الله مخ دی. بشک الله ډیر پراخی والا ښه پوهه دی. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. او هغوی ویل الله د ځان لپاره اولاد نیولی دی. داسې نه ده هغه له دې خبرو نه پاک دی بلکې څه چې په اسمانونو او ځمکه کې دي هغه ټول خاص د هغه لپاره دي ټول د هغه حکم منونکي دي. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
بیل نمونې پیدا کوونکې د اسمانونو او ځمکې دی او کله چې د کوم کار فیصله وکړي نو هم دا خبره ده چې هغه ته وایي وشه نو هغه وشي. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. او ویل هغو کسانو چې په هیڅ نه پوهیږي زمونږ سره الله ولې خبرې نه کوي یا مونږ ته ولې کومه نښه نه راځي. همدارنګه د دوی د خبرې په شان خبره هغه کسانو هم کړې وه چې له دوی نه مخکې وو. تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. د دوی زړونه له یو بل سره مشابه یعنی یو شان شوي دي. یقینا موږ د هغو خلکو لپاره آیاتونه بیان کړي دي چې یقین کوي. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. یقینا اے نبی ته مونږ په حق سره زیری ورکوونکې او ویرونکې لیږلی او د دوزخیانو په باره کې به له نه تپوس نه کیږي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. او له خو به هیڅکله نه یهودیان راضي شي او نه نصرانیان تر دې چې ته د دوی د دین پیروي وکړې. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ته ووایا بېشکه د الله هدایت هم هغه اصل هدایت دی او یقینا که تا له دې نه پس چې تا ته علم راغی د هغوی د خواهشاتو پیروي وکړه نو تا لره د الله د عذاب نه خلاصونکې نه څوک دوست شته او نه کوم مددگار. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. هغه کسان چې مونږ هغوی ته کتاب ورکړی دی هغوی د کتاب تلاوت کوي څنګه چې د تلاوت حق دی. همدغه کسان په د ایمان راوړي او څوک چې په دې کتاب باندې کافر شو نو همدغه کسان تاوانیان دي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اے بنی اسرائیلو زما هاغه نعمتونه یاد کړئ چې ما پر تاسو باندې لورولې دي او دا چې بېشکه ما تاسو پر عالمونو باندې غوره کړي وئ. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. او له هغې ورځې نه ویرېږئ چې هیڅ یو نفس به د بل نفس هیڅ په کار را نشي او نه به له هغه نه فدیه یعنی بدل قبلیږي او نه به هغه ته څه سپارش فایده ورکوي او نه به له هغوی سره مرسته کیږي. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. او یاد کړه هغه وخت چې خپل رب یې ابراهیم په څو خبرو سره وازمایه نو ابراهیم هغه پوره کړي. قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. الله ویل یقینا زه تا د خلقو لپاره امام جوړوم. هغه ویل او زما په اولاد کې هم امامان جوړ کړه. الله ویل زما عهد یعنی د امامت وعده ظالمانو یعنی کافرانو ته نه رسیږي. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. او کله چې مونږ بیت الله د خلکو د پاره د جمع کېدو او د امن ځای وګرځاو او مونږ وویل له مقام ابراهیم نه لمون ځای جوړ کړئ. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. او مونږ ابراهیم او اسماعیل ته کلک حکم وکړ دا چې تاسو دواړه زما کور د طواف کوونکو او اعتکاف کوونکو او رکوع کوونکو سجده کوونکو لپاره ښه پاک کړئ. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. او کله چې ابراهیم وویل اے زما ربا دا ځای امنناک خار جوړ کړه او د اوسیدونکو ته لمیونه روزي ورکړه، خو په دوی کې یوازې هغه چاته چې په الله او په ورځ د آخرت ایمان راوړی وي. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. الله ویل او څوک چې کافر شو نو هغه ته به لږه فایده ورکړم، بیا به هغه په زوره د اور عذاب ته بوزم او هغه د ورتلو بد ځای دی. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. او کله چې ابراهیم د بیت الله بنیادونه اوچتول او ورسره اسماعیل هم دوانو دا دعا کوله، اے زمونږ ربا زمونږ نه دا عمل قبول کا، ته چې خاص ته ښه اوریدونکې ښه عالمې. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے زمونږ ربا مونږ ستا حکم منون کی جوړ کړه او زمونږ په اولاد کې هم یو ډله ستا حکم منون کی جوړه کا او مونږ ته زمونږ د عبادت طریقې وښیا او زمونږ توبه قبول کا. یقینا هم داته ډیر ښه توبه قبلونکې بې حده رحم کوونکې. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اے زمونږ ربا دی خلکو ته لهم دوی نه یو رسول اولیږه چې دوی ته ستا آیاتونه تلاوت کوي او دوی ته کتاب یعنی قرآن او حکمت یعنی سنت خای او دوی پاکوي. یقینا هم داته ډیر غالب ښه حکمت والی. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. او څوک دی چې د ابراهیم له ملت نه مخ اړوي سواله هغه کس نه چې خپل ځان جاهل کړی وي، او یقینا مونږ هغه ابراهیم په دنیا کې غوره کړی دی او بېشکه هغه په آخرت کې خامخا له صالحانو ځنې دی. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. کله چې هغه ته خپل رب ویل حکم منون کې شه، هغه ویل زه د رب العالمین حکم منون کې شوم. ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. او ابراهیم خپل زامنو ته د دې وصیت وکړ او یعقوب هم ویل اے زما زامنو بېشکه الله تاسو لپاره دا دین غوره کړی دی، نو بیخي ممرئ مگر په داسې حال کې چې مسلمانان یې. ام کنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت ایا تاسو هغه وخت موجود وئ چې یعقوب ته مرګ حاضر شو؟ اذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. کله چې هغه خپل زامنو ته ویل لمانه بعد با د څه شي عبادت کوئ، هغوی ویل مونږ به ستا د اله یعنی معبود او ستا د پلرونو ابراهیم او اسماعیل او اسحاق د اله عبادت کوو، د یو حق معبود او مونږ ټول د هغه حکم منون کیو. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. دغه یو ډله وه چې یقینا تیره شوې ده، څه عمل چې هغوی کړی دی هغه د هغوی لپاره دی او څه چې تاسو کړي دي هغه تاسو لپاره دی او له تاسو نه به د هغوی د عملونو په باره کې تپوس نه کیږي. وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا قل بل ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
او دوی ویل چې تاسو يهوديان شئ یا نصرانیان نو نیغه لار به عمومي ته دوی ته ووایه داسې نه ده بلکې موږ د ابراهیم د ملت تابع کیږو چې حنیف یعنی توحید والو او دی له مشرکانو څخه نه و. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم. تاسو وایئ موږ په هغه الله ایمان راوړی دی او په هغه څه چې موږ ته نازل کړی شوي دي او په هغه څه چې ابراهیم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب او د هغوی اولادې ته نازل کړی شوي دي او موږ ایمان راوړی دی په هغه څه چې موسی او عیسی ته ورکړی شوي دي او په هغه څه چې د خپل رب له جانبه نورو نبیانو ته ورکړی شوي دي. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. مونږ په دوی کې د هیڅ یو په منځ کې فرق نه کوو او مونږ خاص د الله حکم منونکي یو. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. نو کدوی هغه شان ایمان راوړي څنګه چې تاسو په دې کتاب ایمان راوړی دی نو یقینا دوی سمه لار وموندله او که مخې وګرځاو نو همدا خبره ده چې دوی په سخت مخالفت کې دي. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. نو زر ده چې د دوی مقابلې ته به تا لپاره الله کافي شي او هم هغه ښه اورېدونکی ښه پوهه دی. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. مونږ د الله رنگ قبول کړی دی او له الله نه په رنګ کې څوک ډېر ښه دی او مونږ خاص د هغه عبادت کوونکي یو. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. تدوی ته ووایه آیا تاسو زمونږ سره د الله په باره کې جګړه کوئ؟ حال دا چې هغه زمونږ رب دی او ستاسو هم رب دی. زمونږ لپاره زمونږ عملونه دي او تاسو لپاره ستاسو عملونه دي او مونږ خاص د هغه لپاره اخلاص کوونکي یو. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله. آیا تاسو دا وایئ چې بېشکه ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب او د هغه اولاده یهودیان یا نصرانیان وو؟ ته دوی ته ووایه آیا تاسو ډېر پوهیئ یا که الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. او له هغه کس نه زیات ظالم څوک دی چې هغه گواهی پټوي چې له ده سره د الله له جانبه ده او الله ستاسو له عملونو نه کله هم غافل نه دی. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. دغه یوه ډله ده چې یقینا تیره شوې ده. څه عمل چې هغوی کړی دی هغه د هغوی لپاره دی او څه عمل چې تاسو کړی دی هغه تاسو لپاره دی او له تاسو نه به د هغوی د عملونو په باره کې تپوس نه کیږي. وما علينا